ماجس پرانا کوٹی تے نہ نوزو سملو اے دے چ سو کم نشتا بغیر دا اللہ نہ نو اے چ پلاری و پات کی دے چ دا قزا و بچی ور سر یو زیت دے نو خبوا گئی دے پر یو ور زندگی دے بچو ہم دنگیم کرا مر کی گناہ نہ من من بکلا وزان وجلی و خبر بقات ما سنگ خیر زم پلار مل دے من گو گی من گرو تے پلار دے پچھ شمن دے بچی اگر کینسر کینسر بس دا که درمونو دا گوره دا دی که چه کم اغا مالوچ دی که نه اغا مالوچ دی که کار دی که خوب دا دیولی دا دی که سما بچی سم لیاق خدا دا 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 دی که من دی که دا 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 زمان دا سوم نیا دی که من دا بچی زرا دو دا سورا زو بحار دے دا سورا زو مل مئی هر یو کاست پر افتار دے د سور از ملمه هر یو کاست پر افتار ده تپوز بدر نتور لها بسم الله الرحمن الرحیم د قدرمنو د یتیم کور د یتیم هغه کور وی چرته چپلار لاړ شي نو بیا د انسان خپل پردی دا دوانه باغ تنبنه راز چرته چې پلار لال شي نو الته بیا بچی د سپاتې شو چرته چې خاون لال شي نو الته بیا د خزي د پختنې سوکني خوراکه وای را تکنه بس زماره خاون دا یو نیم کال چې ما پاتشي وې په دې کې یاره کینسر بیمارو دا هغه وخت نه مونږ دا یو نیم کال چې مونږ دلته په نارو په لوګو په تندو سر یو د دغه د علاج څخه دی خپله میادي ته ورې د علاج پیسې را سره نشتې چې هله په علاج وکړو په دې ځای کې دا د لاټین په رڼا د ماچس په رڼا مې شپې ودې کېږو دونه وس هم نه کېږي چې ځان له د ماښام د بارولیدارې ګوتې کې نه خبره ته راوړه راله چې هر لږ شیان را کړي دي دوی به پخه کړو بچو ته نیمه نیمه ورکړو چې ځکه چې د بل وخت پاتې شي ار چې پرې خلک هم په سوال هم تنګ شي چې چا کار ورشي وي دوی مدام غواړي دا خلک چې ته خیر د کادو کې بس هغې راله راکړي ساعت هم پې تېر شي ګنې همدغسې د خدای په اسره د ماچس په رڼا کوټې ته نه نوزو سملو دې چې څوک هم نشته بغیر د الله نه نو وایي چې پلار یې وپات کېدی چې دا ښځه او بچي ور سره یو ځای تلې نو ښه به وه زه پر یو خپله زندګۍ نه بچو هم تنګ یم که دا مرګ ګناه نه ونه مونږ به خپله به ځان وژلې و بس خبره به ختمه وه ځکه چې څوک هم بغیر د الله را سره نه زمونږ نشته دوی زما په بچو سر لاس راکړي یا به ما به باندې څوک ځان ته نږدې کړي چې کېنه خیر دی دا یتیمان دي نن سبا چې یتیمان شي نو په کلي کې هم څوک نه پرېږدي وایي وباسئ د دې وس نه کېږي هغې باوجود د کا د ډېرې خبرې هم په دې لري زمونږ د بېسترو د کلي وکړه زمونږ د شپې په دې بېسترو کې سملو درې دوه دوه یو ځای کېږو شلېدلې نو چې لمدې شي بیا په لمدو کې پراته یو ما دا یو نیم کال دی چې د ماشو سره تېر کړو د مېږو سره مې تېر کړو په ګرمۍ کې ماشې خورې په اوړي کې موږ دا مونځ دا څه موږ په تیاره کوو ځکه چې څه وس هم نه کېږي چې ځان له د رڼا غم وکړو او زیات نه زیات دار یې د غرمې د دې نه تپوس کړي چې تاسو کره څه شته چې تاسو به یې وخورئ سب نن د خیره پردی واده دی هغه واده دی په انتظار کې موږ به دې کې وریجې خورو ورکه ستا دا ژوند خو ډېر ګران نه دی نو ګران په دې دی چې زما د وسم څوک نشته که نه او نه مې د لاسو خپورې مزدوري څوک شته نو پردي کور دی چې په تمه شم یو ورځ به په تمه شم دوه ورځې به په تمه شم دا میاشت لا ځای بیا هم چې څوک چې لاس ورکړي شل ورکړي په دې زموږ ساعت ډېر شي دا ماشومان څوک پېژني کو لږ یو سل روپۍ ورکړي نو زه دې والم نو دوی لپې لږه لږه روټۍ راوړم د دې په ساعت تېرېږي او د الله نه بغیر هر چا ته دغه ده بغیر د الله نه موږ ته دا خبره ډېره ګرانه ده او ویم د زه هم پېژنګلو هم داسې نه شم که نه چې پېژنګلو دی چې کېږي ویم دا غریب دی دا خوار دی دا د غرې دلته نن سبا د مخ د ملازې خبره ده که په مخ په ملازې څوک چاله ورکړي هغه بله مال څوک سم نه راکوي ته مال خپل خپل کچن ته مې بوځه تاسو چې چېرته پخلی کوئ تاسو نن څه پخوئ ما لږ هلته بوځه څاروي تږی شوي وو نو هغه له اوبه ورکړي څاروي له هغه راله د خدای په رضا یو دوه درې ګېډې ساګ راکړي داړې پرې دېشکي کې مې چولې دی ښه
نوري سم نشته به دغه ساګ مې په اورې خېده اوس داسې کار دی چې د دې ماچس نشته چې اور ورپسې بل کړم ما ویل که ګاونډ کې چا ماچس راکړه دا اور به پې بل کړم کری نه کړنو بس داسې کار به کوه چې پروت پهیلا چې کله مې وسو شو ګورو به بیا دغه دی پروت دی به دغه دی دام راله د خرې واله راکړه چې وي تا زما فرې له اوبه راکړې زه به تا له لږ شان ساګ دی ساګ یې دله په سوال درکړه په سوال مې دا کړه چې هغه خره ته کې چې ما ورته اوبه ورکړې یم ګناه ده هغه ویل زه دا والې تاسو به ماشومان له پوښتې زما به هم ثواب وشي بس خدای دې ورسره ښه وکړي دا ساګ شو او دا ورسره د دې کوم چې په هغه لوازمات دي د کټوې دپاره چې کوم لوازمات دي دا هغه شو دا مالګه شوه او دا د دې لوښي شو او دا چې کوم دی دا د دې برچی خانه ده کچن دی او هغه تولیانی او بستری کوم دی دی دا چې کومې لري مخې ته پرتی دي دا غزي به دي چې مونږ د شپې چې لم دي شراوي با سما شوبان دي میتیا دي چې بیا اوس په پورو چو ځانله او به غالي په کې بیا د خیره تم لودي په کې دا ما شومان را ټولوم نو پورو کې نو دا خو د سې دي چې دا خو کیمرامن سب لګ دا قدر مونږ دوه ګوره دا دی کې چې کوم هغه مالوچ دي کنه ا مالوچ دي کې ښکار دي کې خو دا وګوره دا دی ولې د دې کې ته ما به چې سم لیا خو خدا دا دا دی کی دا دا زمنګ دا کوم نه دی کی مونږ دا بچی زړه ټول کوم ته ولې نه دی وای زمنګ یک نه کیږي موږ دې یک نه کم کوم نو ستلی څوک چا نه ولې راولم چې بیا چې په سوال او بيستري دې چانه نه شم حقوق دی کنه ما دا غر دی زما کور دی دا غر دی الا ته به زما شو ما دا لا پر تر ما ته نه ستې دې په کوم بیماره و زما مې دې ته بده دا وای وس منه کیږي لاړ زما ځان ته علاج وکړه بارو نم زلال مال کی چا بس راک دی غلطی تڑی بس زلال ما کو وی بیا بد تر سو چلو کو زکات مکات ک مو کو دل بدر کو بد کور ته شر عالم رازا باروس باندې پټی گی خیال کوا دستر گی بعد مرگ باندې پټی گی خیال کوا دا هر صد دنیا ب پات کی گی خیال کوا سنگ خیر مزمن پلار مر دے مونگو گی مونگو روٹے لار دی پچھ شمل دے بچی اغا کینسر کینسر بس مل شو یا غٹ رو نم نشتا چی کار کی مونگو رس روٹے نشتا رو نم تول جاری ام شرور نشت نه بس مونږ یو نه تاسو دلته د جون سنگي تیری بس ما دا وس لږ باندې تیرو بل چې انسان وږي وي بیا خوب ورزي د شپې نه تاسو بیا سنگي ود کېږي بس په جړا ود شي نه جړا باندې ود شي ا جړا کې د الله پاک نه سوال کوي دا ماشوم دی دل دماغی توازن صحیح نه دی ته سنگه دا ته کم ځای ناست دی دلته کم ځای کټ کې ناست دی ستاسې ته زړه کېږي بچوړیا ما ته ووایه زه ستا ماما یم ما تو چې تا له زره وړم ستا څه ته زړه کېږي زمونږ روټو تا کارې ته روټې خیال کوا دا هر څه صرف روټې او تلکاری نو بس روټې او تلکاری ته خد چې مونږ ټول مر نارې رزم علم کېږي خیال نور دې څه ته زړه کېږي نور راتو وای نور به مې څه یاد کړو چې مال شو درا پا دلت باد غدل فی صلیوی دی گوها غواق بڑیر سات مرحلیوی درا پا یتیم سوال کئی او سوالم صرف در دوڑے کئی وی نور سب مونگا سو غوارو چه پا گیڑا مالو شو ڈوڑے خورو
ستا جامو ته زړه نه کېږي جامې خسته خسته جامې نه چې په روټې ناړی نو جامې د خپل کار ډوډۍ غواړې خوراکې لور خو د ډوډۍ غواړي نور څه مسله ده ما ته ووایه بس چې مسلې شي موږ به څه ووایو موږ خپلې مسلې نه شو حل کولی ګنې ده موږ یو غم خو نه دی که وینو کورم ټول په ډاګه ډوګړې پروت دی بس یو سم دا دی اوس ړومبي چې ده نو ټول خلک ځان ته رڼاګانې کړي په رڼا سمبلې موږ ماشومان د ماچس په رڼا کټ ته خېجو نو دا هم یوه مسله ده بدارې په خپله دي ویلي چې دا زموږ د استوب نه اسباب دي نه مېوې دانې موږ ځکه نه غواړو چې خولې مو هغسې نه ده نو بجلی نشته در کار نه بجلی شته دی نو موږ ته بهڅه ولګي دا پنځه میاشتې مو دانې شوي دي او د دې کرۍ نه شم ورکولی وای کور ځان لی وګورو نو چې دا ور نه کړم د کوره مې وباسي د دې کور څو کرۍ ده زر روپۍ کرۍ ده او په زرو کښې پنځه میاشتې په ما باندې جمع دي وایي بس که دا پوره شو ارام نه کړه بیا ځئ دغه نو اوس په موږ چې که میوه غواړو نو میوه هم نه غواړو هېڅ هم نه غواړو بچي چې د بچي مې په خېټه ماړی او به دومره را کرسي چې د دغه په رڼا کټ ته خېجو را باندې برګه روژه راله او موږ په کلي ماچس وخېجو نو هغه موږ کې واړه جاړې وي رڼا که نه چې یو ور بند کړي او یو د ته تیاري نه او قبر دی نو قبر دی قبر دی ژوند چې په ژوندونې د قبر شي هلته بیا کیسې کتارې ګرانې شي ما تاسو ته ګوره په اوله کې ووي کله چې پلار لاړ شي که نه نو بیا کیسې کتارې ډېرې بلبل شانې شي د دې یتیمانو په سر به لاس ایږدو دې سر به ودرېږو که انشاءالله تعالی کوشش به کوو چې دې ته دلته داسې د سولر سیسټم یو شیشه یو پکې او یو بله په لګو او دې له د خوراک سکاک څه ذریعه روانه کړو او د دې دا ژوند چې کوم دی دا انشاءالله تعالی روان شي دنیا بدے پنی شت یو سورزو بہار دے دسورزو مل مئی ہر یو کاست پر افتار دے دسورزو مل